سورت الفجر مکی سورت نزولان لسم نمبر دے پس سورت لیل نادل شہر ہے اور ترتیبان نواسی نمبر دے اوکم نوی فس سورت غاشین لگول شہر ہے نزولان لسم فس سورت لیل نا اور ترتیبان نواسی اوکم نوی فس سورت غاشین ربط سورت مخ کسرا یو دا چھ مخ سورت کے حالات مجرمان بیان شو بدی سورت کے تذکیر اور کو انسان تھا دیا دہانی اور کوئی انسان تھا دا اعمال صالحہ پا اوقات حسنہ کے پا اوقات حسنہ کے مکی صورت کے حالات مجرمان بان بیان شو پا دی صورت کے انسان تھے تذکیر اور کو یا دہانی اور کولا دا اعمال صالحہ پا اوقات حسنہ کے با بہترین اوقات کے دیو جنور فسیرارا بیم مکی صورت کے تخویب بیان شو بدی صورت کے نمونے دے تخویب دنیای بیان والے دیو جنہ اور فصیح راڑا درم مکی صورت کے تخویب و بشارت ہوں تو دی صورت کے ترغیب و خشوع اور تضرع تھا چہ دی بشارت اقدار گردی خلق ہوں اور دی تخویب نبچ شی خلق ہوں امتیازات صورت یو صورت ممتاز دے پا اول اتون بانے چو الفجر والیل عشر والشب واللیل اذا یسر حل فی ذال قسم لی حجر بل دا کداشان نیشتے بل امتیاز صورت ممتاز ہے پا آیت نمبر چی باندے علم ترکے فعرب کبعاد ارم ذات عیمات بل داشان نیشتے اللہ تی لم یخلق مثلو پی البلاد بل امتیاز صورت ممتاز ہے فات نمبر و سمود اللذین جابو سخر بالواد و فرعون زیر اوتاد اللذین طاو فی البلاد بل داشان نیشتے بل امتیاز چه ان ربک لبل مرصاد آت نمبر سوار رسم کے بل امتیاز آت نمبر پین لسم فامل انسان زام ابتلا ربو فاکرم نعمو فاقود رب کرم بل داشان نشتے بل امتیاز سورت ممتاز ہے فا آت نمبر ستر بانے کلا بل لا تکرون الیتیم ستر اٹھار انیس ولا تحاضون الا تامیز اسکین وتأكلون التراث كأصل أكل لما تحبون المال حبا جما بل ذا شان نشته بل امتياز سورة ممتازة بعد عمر 25 باني فيوم يد الله وعذب وعذاب وحدا ولا يوثق وثاقه وحدا بل امتياز سورة ممتازة بعد عمر 27 باني يا أيتها النفس المطمئنة ارجع إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي مقصد سورة تذهيد من الدنيا وترغيب إلى الآخرة او ترغیب ورکی خشوع او خضوع تا پا اوقات حسنہ کے پوشے پا اول سر کے کم بیان شی والفجر شاید وقت سبا صاف غفلت بانے اے انسانا چوکو رو اذان شوے دے ساروی خشیو دی مارغان پاتے دی او تا غافلو دی طول اشبہ دی فلمونه کتی دی طولش پا گپونه لگولی او دار فاتح دو ٹیم دی چی پدی وقتی داتی آواغانی چلی سرده غفاسی ان پدی بدن که دیری بیماری چی داغی علاج پر آغا ٹیم کی گی کم خلق چو وقتی پاسی آغای تا آغا بیماری خرابی نلگی او کم خلق چو دی تو خرابی بیماری دا که خلق تاک سر لگی تو شاید دستا پا غفلت من وقت دستا با چی خلق فاتح دلی ساروی پاتح دلی یو تو دی یو سپی او دلی دکه سپه اون دشپی تو دشپی غاب غاب کردی دی وقتی اوده دی او تا اون دو دشپی غاب غاب کردی تو اوده و ستا پا غابلت بانی دو سبا دا وقت شاید دی ولال عشری او شاید دی ستا پا غابلت بانی اغا لس شپی چه بای روجو که اغیری لس شپی دی چه دا سڑی وی خطیر که پی بارت بانی دیکی لیل دو قدر را دی اغا لس شپی اغا دی اغا دنم لاری و شفعی او شاید جوت او تاک جوت اگر مزون چی اگر دعا یا سلور سلور رکاتی او تاک چی اگر دری دیل کرد ما خام دری از ماز خودان دری واجب نو دا یعنی شپا گوارا مزونا دی خو پینزه مزونا خدا ویتر چی پا گیساب کن شپا گو تلانا خبرا نو اگر شپا گوارا مزونا ستا پا غفلت وانی شاید ایشتی تا مزونا من نکه دا اگر شپی خونه شروع نوله لشپی نو دا پینزه موزو دا خوکو کم بخت کنا حدیث کردی نبی اسلام بایی چی دیو سڑی کور تر خواه که نالا بایی گی او با آده پکر دورت پینزه در لام بی
اندبر خیر فات شید چاوی نا ویده که مثال دا غطری چا قیده سام آوا اپینده وقت ده موسکای صحیح طریقه سران اندبر ایس گناه پاتن شد طول گناه با تالله ماب کی نو اگه موضوع نمونه که کم وقت اول لیلی شاید دشپا کل چه پشاشی یا سر چی تیری گی ده کشپا چی پشاشی نیمی نواوری ده کٹیم که اللہ نزول که ده اللہ رحمت اسمان دنیا تا اعلان که چه حل من مستردقین فاردقوه حل من مستغفرین فاغفروه سوکشته چه رزق واری چه ورکم سوکشته چه بخنه واری چه ورکم بهترین تیم ده دعاگان ده قبلی دو تیم ده او تو دو پرد پدا که ده طول شواهد پدی دی حل پی دالکا حل پا مانده قد یقننشته پدی شواهدو که قسمون اعتمال لیدی خجرت فارده اقل مندو چه اقل چه اکیوی اپا دی یقین که چی آو چه دا پا سبب آنه اللہ دور از دور کرده پیغمبر دا دی که خامو خط فایده شته ادا اللہ شپی چه گنو پدی کم فایده دی او دا شپ آواتر دا پینده موزن دی که فایده دی دا دنیا دا آخر ادا شپ دا نیمه چواری سڑه پاسی پدی که فایده دی چاکه چه اقلی اگه پدی بانه اگه پدی اعتمادو کی اگه پلا عمل ٹک کی اوز تخویر دنیای ور که آگه خلق کلا په یو مثال سره چې ګور تا نه مخکې څه کسان تیر شوي دي هغه یې دغه دغه څلور اوقات دا یې قیمتي کړي دي بلکې دا یې خراب کړي دي دا یې ضایع کړي دي دا یې څه انجام شو نو لومړی مثال علم تره کې په فارفکه بیا ته نه ګورې څرنګه کار کړی رب سه آدیان سره ارمه اولاد دی ارمه ذات الاماد پخو ابادو والا التي هغه کسان لم یخلق چې پیدا نه کړو پکړی شو پشان داغی پخاریو که اللہ پیدا کولش خود نور اللہ پیدا نکر دیر پالوانانو ارم چکمو داد دا عاد عاد ابن عوس ابن ارم ابن سام ابن نوح علیہ السلام و سمودا آنگوری سمودیانو تا آکتان دا دوی منمونا دیورت چا غی دا اوقات حسنا دا زایکر انسان جامع شد سمودیان ایتن او نگوری سمودیان تا دا غالم ترکی فلان داخل دی ایتن نگوری سمودیان سرنگی کار کرو اللہ سمودیان و آکستان تر جابو سارا چی توگل بے کانی بلوا دی وادی خوراکی چا غا کانی بے اوکر دن پا گلوی محل جوڑ کن نغس شو اغیم اللہ تباکر و فرعون انو درې منمونه انو ګورې فرعون ته دل اوتاد چې خاوند الله کارو الذي دا ټول هغه کسان تغافل ویلات چې سرکشي کړو په خاریو کې په مل کې دې ټول د الله د کتاب خلاف کړو ان څه شو انجام څه شو فاکتور فیر فساد په زیات کړو دی په دې دنیا کې فساد لره نافرمان فسب عالم رب کو سو تعذاب تراتوی کا په دې بار ابستا په یو ځل باندې سوت وای کوړی ته یو کوړی را خلا تکړه ان رب کله به مرصاد یقین رب سا خامخا کتون کې پر چا باندې مرصاد مرصد ویلې کیږي مورچې ته سړی چې مورچه کې ناز نور او تخکاری دی نه ښکاری نو الله ته ښکاری او ته نه ښکاری الله ته ګوري فاما الانسان اوس حالت د سرکش انسان ذکر کوي چې الله ولا مال ورکوي په مال الله لوی فضل کړی دی چې الله ته مال واخلي نو بیا وایي الله زه سپک کړم یعنې د الله په دربار کې دی د الله د قرب نښاني دی څه دا کوي چې مال ورکوي وایي د الله مقرب یم چې الله ته مال واخلي وایي زه الله تباه کړم وایي شرمولم فاما الانسان هر چې مشرک انسان دی اذا ابتلاه ربه کله چې امتحانو کې بدما رب ده فاکرمه نیزتمن کی دلا و نعم امال دار کی دلا نوائی دے ربی اکرمن رب دمائی دتمن کمالا اللہ پا ماتی رلی فضلو کو و اما ازام ابتلاو ہرچی آغا سوگ دے چکا کلا ہرچی آغا ازام ابتلاو کل چی امتیانو کی بدبانی اللہ فقدر آلیس خو نو تنکی بدبانی مال دے مال تیوالی وای دے ربی احانن رب زما سپک مال را کلا لوینا نه ذات کار کلا کلمه در رد ایدا یعنی نه ذات کار مال او دولت ورکول دا الله دوستانه خندا
امال اغستل دا دا الله دشمنان ندا کلا ندا دکار لکتن چی دیوئی بل لا تکرم الیتیم بلکہ تاسو عزت من نہ کہ یتیم دی عزت طریقہ دا کدا نی عزت من کول غواړی نو دی یتیم عزت وکا ولا تحادون لا تامن مسکین او تاسو ته ځوال نور کوئی په خوراک دور کول دی مسکین کدا نی عزت من کول غواړی خپلم غریب لور کو ان نور ته وای غریب لور کا ان دی وینا ز غریب مال راکا نو ته عزت من نہ کم نه شي یتیم ته عزت من نہ کړی یتیم مال کور تراړی تا تو وہ لڑوں بار اندھے تھی مال مولا سے براڑی نے بس انگی ذات من شیس پکی کی بنا واتا کلونا تراتا آخرائی تا تو مال دا مڑو مال اکل لما خوراک دیر دیر واتو حبون المال حب انجاما امینہ کوئی دا مال سر امینہ دیر دیر مولا سے ترجمہ کولا آخرائی تا تو میراث خوراک دیر دیر طالب ہوتا ہے مولای سے تو تراث مانسا یہ میراث کا نا تا اس پختان میراث خورائی وی نه جی دو میراث مانا پختو کو کا وی دک کدا کنا پختان دو میراث دو مڑو مال خوری اگو تا اینا میراث وی خوری اگو تا تراث مان دو مڑو مال نتا چکمی جامعی دو کم کا کاری یاد دیتا رس اپلی چی دار چا دی افواش دو مڑو مال خود تا خوری وی وی ارامی پنج پیری بی منگ دی آیا تو لگو واتا کلونا تراتا شل قرآن رفت اللہ علی بی ایده چه دی مولیانو رد کوم آنه کل کل دماره کراشی چه کلیش مال اللہ پا دیا جران نکی ویده کچه زو اڑو کیو ما دا دواتو کارون چه پلار میمار شو یه دما پلار کواتی سادر اغسطو اپ پخواه کواتی سادر دیر مشورو آقا بس لستو روپای بانه بکیه دا اوز خوب آقا پا پینزه درمو نشی پواشه پا لس پینزه روپای بکیه دا شیخ وی چه پلار میمار شو نقا سادر ما واچو وی چې درې مرض د ما سادر چولې دي او دوه لاړې مې یخنی ده یې مولا ته مې تر دوی چې فلان کی خان ہے چا وی د فلان کی خان خو سادر وغه چې او کوارټې ته رو یو بیا غته شو بیا خو دوی چولې وی دا خو زما ده په دې مړی مال خو زمنګي د مولیانو وی ښا وی غتر مې راغلی ما ته چې سادر ورکې ما چې نور کوم زما خوخ ده زما پلار ده وی نه دا ورکا وی تر می وی چې نور وی ورکه ما نور وی تر می پلو نو نیو اچھا سټ جټ کې ور کړم دا په نو کړم ساده راغه ساره می ساده مولا ور کوم مولا وی دا سټ ټوکه ک خوشاله دی مولا ته وی ما وی چې ګدا اسلام دا اسلام ما ته منظور نه دی دوی وړو کوم خو دا باغی شو ما دا اسلام نه منم چې دې کو دور ظلم نه چې دې ما شوم نه ساده واغله مولا ته په خوشاله شغه هغه واغسته نی کله کله دوه ما چیرې دا رات کومه نو دې کې د ما ذاتیات هم دي نو اته نه جر دې ما ته سلام ملاونه شي پوهشه دا ظلمونه په دې ملک کې وو د یتیمانانو مال بې خوړه د یتیمانانو زموږ د قدم یو ملګرو په کویت کې هغه ما تر درس کړو د مرغوس خانو خو بیا غریبانان شو بیا خدای ښه کړی دي پلار داسې زورور سړی وو دشمنی کړی ډېر مال دولت نه پای کې تلو ادا لکم خنر الکم من سره ولتا نو هغه ما تر درد کړو هغه چې پلار مړ شو نو پلار د مرګ په هفته یو لته تر بعد کې چټیو ته ملاو نه شو هغه ته چې خبر راځه او ټلیفون نه خونه چې ختمت صورت نو خبر بیا تلو نو د پلار غم لچ لاړ غوي چې لاړم کلته دا کلی دا مولا نو ما ته اوس یاد خو عام نه وا مینا سو بیا بچی بیا وا بر بیا بخ پکی انو د کلی نو نو مواغس نه می درس کن ز خشوا انو ای چی مولا ته بر الله کو تا وی پلان کی خان اجاز خان اجاز نو د خیر نو نه خر اجاز اجاز ما چا مولا سے وی چا د خان کا کا خو غړای وا یما چا او کنا وا کنا وی ګور ما ته نه بلاو شی یما ته چی ولی وی چا د مړي خټول مال زمنګی یما ته د خان کاکا دوه خدیم دی یو زما مور د بل مشره نه غراشه چې غم نه دا د تاسو خان یما نه رختیا ما چې د مړی مال ستای کنا نو دوه خدی دین دوه راشه بو دا کورته وی دا تاسو یما چې ټیکو ام کنا ته چې د مړو مال زمنګي نو دا خو د مړی نه په داغه جې داد دا کور دی امنګ د امنګ دا تر کورته بو دا وی دا تثبت پاس که ما بکواس خود تکل خدا دوی خوبا تا دا مرو مال تا تا چاوری چستا ده چه دا تا منگره
وتأكلون تراثك شيخ القرآن تراغ لملك ظلمون تشرك خنو كنا تشرك خنو نبداتو دك ظلمون مديرو پلار با دیو یتیم مر شو دا اغا مال به کور تا تختو اگر به دوڑای خوڑا ظالمانو شیخ خود شیخ خود یو کارنامن دا کنا لگی کارنامی خود اغا نی پدی پدا تی حالات قرآن بیانو چا او خود چی و چی چا قرآن امیان تا اخون دی کافر کی گی شیخ دی فرواه نگر دا کو پر پتوی پی اوشوی خونن امیان قرآن کریم بیانی دا اغا کمالاتو و تا امی قرآن مولا تر قرآن نشی بیان دا نوٹ که ایزان تران ولی دا غفلار چه کم دا کارو نکری دا دی قرآن دا قرآن دا دی آتونو باسا گوزاد که چه دا غفلار تون مرد مرد مال خوده بای میراس اخری تاس میراس خوراک دیر دیر پختانو بای میراس خمانگا خورو ندی دا که دا تراز مراد دا مرد مال لی میراس خوبا خام خطاق لی دا فلار میراس بطاق لور بسو که خری نا تراز دا مرد مال چه دا ناجایز خوری اخری تاسو د مړو مال خوراک ډیر ډیر او مینا کوئی تاسو مال تر مینا ډیر ډیر امی سره وای مټی باندې قربان شه دنیا امولا ته وای د ایمان باندې قربان شه دنیا باندې ایمان به ورکای امی سره په دنیا ایمان نه ورکای مټی په قربانای ځان قربان مولا ته په ایمان قربانای قیام اخرت په قربانای کم بخ او تو بون المال هم بند او بند جاما امی نه کوئی تاسو مال تر مینا ډیر ډیر کلا نه ذات کار رکر سنگ چه ستاسو خیال لیں چه پا مال دولت بابا چه ادا دکتل ارد کندکا کلا چه ٹوٹے ٹوٹے زمکا ٹوٹے ٹوٹے که دل ٹوٹے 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 که دل زمک اسمان بابا راخلا شی او بچوی و جا رمکا عرب شی یعنی مخامخ بشی رب ستاو اپا ملائکه سپا سپا بانده عجیه اخکارا بشی پدار که جهنم جی ادان چرا بوسته شی اخکارا بشی جهنم پدار که جهنم پدار که یادی با انسان یاد بکی انسان پلامال لرا یا پند بخلی انسان او چرت بیدر پند غستل یا قول او ای بده یا لیتنی های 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 افسوس قدم تلی خیاتی چمخ که کرده میوه نیک عمل دفار دی جوان قدم چه مخی کرده میوه لی حیاتی لام پا مانده فی واخلا چه مخی کرده میوه پا جوان که نیک عمل یا مخی کرده میوه نیک عمل لی حیاتی دفار دی جوان فیو مدید پا دارت که لیو عذبو صدا بنی شور کول پشاند صدا دی احد نی چا تا لیو عذبو عذابو که حدن صدا بنی شور کوله پشاند صدا ده اچاتم ولا وثقو دغه ده یتیم مال خورلو او ده مال تر مینا کړوا او ده د غریبانان مال خورلو دل بالا بدس دور کی ولا وثقو انا ما تړل کړی شي پشاند تړل ده د ایسو کما یا ایتو نفس المطمئنه اوس بشار او نفسا چې خوشاله شوی په دنیا کې په قران باندې اگا اوقات حسنا اگی کی ریکار کرو ارجعی لعربی کے واپس خپل مالک تارا دیا دانا پدا تیل کے چی خوشحال دالانا مردیا را دیا دانا خوشحال دالانا مردیا اللہ خوشحال استانا فدخلی فی عبادی دنشا دا محبا باندی کانو کی ودخلی جنتی ادنش جنتا نو پا صورت کے مقصد دا صورت ہو تدید من دنیا او ترغیب لالاخرہ او ترغیب ورکو افعال حسنہ تا خشوع حضور تا فاوقات حسنہ کے